إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، د تفسیر او د ترجمې په درس کې مونږ په سورۃ طه کې لیو، او په سورۃ طه کې مونږ یو سل یو نمبر آیت ته رسیدلو. یو د پاسه سل یا یو سل یو نمبر آیت ته مونږ په آخرنی بیان او په آخرنی درس کې رسیدلو بتوفیق الله سبحانه وتعالی. په دې آخرنی آیتونو کې الله سبحانه وتعالی دا هغه مقابلې تذکره وکړه، کومه مقابله چې په مابین د موسی علیه السلام او د جادوګرانو شی وه، او هغه مقابله چې په هغې کې الله حق راښکاره کړی و او جادوګرانو ایمان راوړو. بیا موسی علیه السلام بنی اسرائیل د ځان سره بولی و، بیا هغوی د سخي بندګي کړې وه چې دغه طریقه ول سامیری جوړه کړې وه. په څه طریقه باندې موسی علیه السلام بیا قوم ته نصیحت وکړو، د سامیری سره څه خبره کړې وه، دا په دې آخرني آیتونو کې ټول بیان شوي وو. اوس په دې روانو آیتونو کې الله سبحانه وتعالی د قیامت تذکره کوي. د سورت په اوله کې موږ دا خبره بیان کړې وه چې د دې صورت په موضوعګانو کې یو موضوع ده د آخرت حقانیت، چې آخرت راتلو والی دی او الله سبحانه وتعالی به د دې انسانانو سره حساب کتاب کوي. ناشنا احوال او ناشنا حالات الله د آخرت بیانوي. په یو سل دوه نمبر آیت کې الله وایي: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحيم، يوم ينفخ في الصور فكم ورچ پوکيب وکړشي پشپلي کې اغش پلي چې لغې سره داخله کروچت شي ټول د قبرونو نه. الله دا غوړي تذکره کوي چې هغه ته يوم القيامه وي، يوم يقوم الناس لرب العالمين، دخلك بطول الله تودريگي نو قبرون نبرا پاس پوکه بوکلی شي بشپلی کی، او د پوکه بکی اسرافیل علیه السلام. او یو حدیث کی رازی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی: کیف انعم، زب سنگ د جون فایده و اخلم، او زب سنگ د جون مزی و اخلم، او زب سنگ خوشالیانی وکما. او اسرافیل علیه السلام شپیلی تیار نیولی ده، د الله حکم ته انتظار دی چې کله به الله حکم کوي. یوم ینفخ فی الصور، په کوم ورځ چې به پوکې وکړی شي په شپیلۍ کې. ونحشر المجرمین یومئذ زرقا، او راجم بکو مجرمانو لرا په دغه ورځ زرقا شنسترگی. دسترگی بای دلیل غم نشنی شوی و دی شوی بای، یو معنی دا زرقا چا دا معنی کرده و دی زرقا مطلب دی خل پڑ دا مخونه بای پدی مخونه بای غبار پروتی دی زلت آغا. و وجوه یوم ایذن علیها غبره، اللہ وی کن باز مخونه با پا آخرت کی دیسی چی پا غیبه غبار او خلواله ای ده زلت. درشان یو معنی داده چی زرقا یعنی رانده، مجرمان به منگ را پاسه و پا دیسی حال که چی رانده بی، یا ده زرقا چا ده معنیم کرده باز علمو چی تگی بی. خو واضح معنی داده چی رنگ بی او دیشه بی شین شوه بی، دلیر غم دلاسه. يتخافتون بينهم
پٹی پٹی خبری بکی پخ پل منس کی دلت دا یو سوال زرت رازی چی قرآن کی بعض زینو کی اللہ دا خبر کردی دی چی سوک بخبری نشی کولے کردی دا کنی دا کردی او بعض زینو کی لکہ اوز دلت ہوئی چی خبری بکی دی او بل سر نکی سڑوی چی دی ایتونو کی ٹکراو دی یوزی کی اللہ وی چی خبری بنکی بل زی کی خبری بکی دا سنگا نو جواب دادی چی دا قیامت پنزوز زرکال ورز دا داگی قسم قسم حالات تی او وقتون دی نم بعض وقتون با دی سرائشی چی سوک با خبری نیشی کولے بعض وقتون با دی سرائشی چی خبری با کی نو پا منز که با دوی دی او بل سر لگیشی پٹی پٹی خبری با کی سب ہوئی اِلَّا بِثْتُمْ اِلَّا عَشْرَا چی تاسو وقت ندے تیر کڑے پا دنیا کی مگر لسو رزی دنیا دا جون ٹول سو لسو رزی ہوئے ہا دا خو منگ تبایی اکڑا وی دا لسو رزو جون دا پارا منگ دا خیرت اگر پورا جون وی تباکو اللہ وی نحنو اعلم بما یقولون من خپوه یو پاغسا چی دوی وی اذ یقولو امثلون طریقا کل چی بوی اخیار دا دوی نپرائی کی دا خو عام خبره دا عام خبر با دوی دا کئی چی ندی تیری کڑی منگا مگر لسو رزی او خیار با بکی سوی کم چی با دوی کی او خیاری اگر باوی الا بیفتم الا یوما چی نی سر شوی تاسو مگر یو رز نا او خیار باوی لسو رزی نوی سوی نخو یو رز باوی کرا دوی تا دا دنیا دا جون دیر غٹ خکاری دو خو آخرت کی چی کلا را عذابون ولی دو اگر سختی ولی دو دا میشا دا جونی ولی دو نو دا دنیا دا جون بازو تا لسو رز خکارشو بازو تا یو رز خکارشو ایو سڑو چی دیس رو سوکو دی باز ولی وی چی لسو رز دی بازو یو رز نو جواب داری چی بچا بانی عذاب دیر سختی جو اگر یو رزوی او چی بچا بانی لاغوی نلک کم دیو اگر لسو رزی یادی کر کار سو یادی کی خدا با پا آخرت کی تا تا پتاولے گی چیر دنیا دا جون خودیر معمولی جونو دستر کی دا رب پا اندازه کی تیر شو او منگا آغا جون دا اللہ دا پارا تیر نکو ارمان و افسوس با بیا که چیر دا غلگو رزی جون دا یو رزو جن جون دا لسو رزی جون دا میل اللہ دا پارا تیر کرده وی دا دین مخ کی چی دا حالات رش او قیامت کی منگا اللہ تا مخامق شو بے دا ویو چیر دا دنیا جون خودیر مختصرو زکا اللہ با تا پوسو کی دی جہنمیانو نا سمر وخم تیر کرو ناغو بوی چی یومن او بعض یوم یو رزو یا نیم او رزو دو رزی سی سوا باز با بکی داوی چی ورزم پورا نوا اخو دو رزی سی سوا او منگا اگر دو رزی اگر سی سی چی دی اغم منگ دا اللہ دا پارا تیر نکڑا دین مخ کی چی دا حالات راشی پتا سو بند دا دنیا دا جون دا دا ارمانون و جون دا امیدون و جون دا بس دا امیدون و ارمانون هر سر انسان نپاتیش اولا ارشی روان شی دا آخرت پا سفر بند مخیر دین چی ماو تا پا دا سفر بند روان شو راویخ شی دا خپل آغا خوب نکم چی دا غفلت خوب دا چی مونگ بکی طولو دا پراتی او پا دی سوچ کیو چی نا لعمر زمان دیر دی علمات وقت پاتی دی آخرت پارا توخه تیاره که اللہ دی منگل ندقی توفیق راک وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ او تپوس که دویتانا پا بارد غرونو کی مشرکان رالو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نتپوسو چی دی غرونو سر با اللہ دی قیمت پورا سکی فَقُلْنُ تَوْرْتُوَا يَنْسِفُهَا رَبِّي نَسْفًا وَبَلْوَزَيْدَا رَبْ زَمَا بَلْوَزَ وَلُوسَرًا دا غرونه بوال وزی لکه منگ سرمخی
تفصیل د قیامت زی پزی تیر شوی دی نو زکه موږ ډیر تفصیل نه کوو. د قیامت مبارک ډیر آیتونه او سورتونه موږ سره تیر شوی دی، خصوصا اخرنی سپاره جز عما د دیرشم سپاره چې د په دې کې لنډ لنډ سورتونه دي او اکثر د قیامت په باره کې پای کې تفصیل دی. لکه سورة القارعه کې الله سبحانه وتعالی دا خبره کړې ده چې دا غرونه به داسې والوزي لکه څنګه چې مالوچ الوزي، دا لوی مخلوق به الله داسې ختموي. فقل ینصفها ربي نصفا، الله به والوزي په الوزولو سره. فيذرها قاعا صفصفا، نو پری بدی د ازمکا خوی میدان، دا ټول ازمکا با پاکش یو خوی میدان بدی جوڑش. لا ترا فی آئی و جو ولا امتا، نبین تفاغی کی اخکت والی او نردی رکی، دا بنینی چی سزیب کی دنگ دے او سزی چیتے او نا، طول بیوش ہم میدان اللہ لگئی ہر زم حشر دا پارے چی بکم از مکی اگر با طول یوش ہم مشرق باندی چی ودرے گی نو مغرب بر تخکاری، چی با مغرب ودرے گی مشرق بر تخکاری. دیس از مکی با اللہ جوڑ کی در زم حشر دا پارا. یومئذ یتبعون الداعی لا عوج له، بدغ ورز بدوی روان وی پاواز کون کی بسی، چنب یا غیل را کو گوالے. ملائک باوازو کی چی رازی دا محشر میدان تا اللہ تا مخامقی گی طول بروانی، دا آواز کون کی آواز بواری. اشاره دیتا چی دوی دا آواز کون کی آواز پا دنیا کی نو آوری درے، اس پا آخرت کی طول آوری، خو پا آخرت کی آوری دیسا فائدہ نو آوری کر. هم دا دعوت او دا آواز دوی تا با دنیا کیم شے او چی رازی دا اللہ طرف تا دا پیغمبر پا جبا باندی، دا علماء کرام پا جبا باندی، خود دوی نمانا لہا. اس پا آخرت کی چی کل ملائک و آوازو کو چی رازی دا اللہ طرف تا نو طول روان دی، اللہ وی کو گوالا و بکنی نیغ سیدہ با دا اللہ طرف تا طول مخلوق روان. وَخَشَعَتِ الْأَصْوَاتُ لِلرَّحْمَنِ، او چپشی آوازونا رحمان ذاتا، غلی بشی آوازونا پاورز، بچا کی با طاقت نہیں دا خبرو کول، طول بغلی ولاری. لا يتکلمون الا من اذن له الرحمن وقال صوابا. فسورة النبا کاللاوی چی خبری بسکنیشی کولا مگر آگا چا اللہ ولا اجازت ورکی، صرف اقوی با خبری که نور با ایسو خبری نیشی که، تر دی چی ملائک و پیغمبران و جبریل علیہ السلام و دو چد و چد مخلوق دوبم تو غیلی ولاری. و خشعت الاصوات للرحمن، اوازون با طول غیلی شد رحمن ذات پا مخ کی. فلا تسمع الا همسا، نو نباوری تمگر کشاری. سبت قدمون آواز برازی یا دا ساد آغستو آواز باورده کی، نور با طول غلی دا سحبت با پیراغلے. او هر انسان با پدی سوچ کی جے گر اللہ با ما تسوئی زمان با اس نوم آغسته کی گی، ار سلے با پدی انتظار باندی چوز با زمان نمبر رازی اللہ تا مخامخ کی گم، دا با ماو تا طولو باندی رازی. او پدی ورز با ماو تا مولاریو جے و خشعت الاصوات للرحمن، زمانگا وازون بم پا غورش طول غلیش، او پا دی انتظار بانی بایو چا اللہ باواز کیا و بیو منگ مخامخ کیا کو. یوم ایذی لا تنفع الشفاع، پا دغو رز بفاید نور کی سفارش، الا من اذن له الرحمن، مگر داغ چا دا پارا چی اجازت ورکی آغت رحمن، ورضی له قولا، او رازی داغ پوینا بندی. سفارش مسلم مخی منگ سرات تفصیلن تیرشی، خصوصا کتاب التوحید چی کم نجدی ورزو کی من ختم کو، پاگی که زن لباب امام محمد بن عبدالوحاب رحمه اللہ را وڑو
د سفارش په مسله باندې ته موږ شروط بیان کړو د سفارش او غټ شرطونه د قیامت پر ورځ د شفاعت لپاره هغه دوه دي چې الله اجازه ورکړي هغه چاته چې څوک سفارش کوي او دویم شرط دا چې الله به راضي د دواړو نه راضي به د هغه چا نه چې څوک سفارش کوي او راضي به د هغه چا نه د چا دپاره چې سفارش کوي. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ويجي الله فغسج مخيد دوين دي وغانش ورست دوين بانت دي مخلوق چه مخي سلي قلي دا اخيرت تا پر اللو يا غرتم معلوم دي وسي چه بيد دوين شاعت پاتي كيگي دا مرق نباد اللو يا غرتم معلوم دي ولا يحيطون به علما او دوی نشی را گیر ولی اللہ لرپا علم کی اللہ سوک را گیر ولی شپا علم کی ہاں خو اللہ در طول را گیر کری دی بخپل علم کی منگ سر خو در اللہ ببارکی سب دوم را علم دی سمر جرت اللہ خوالے او در اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پس یہ دی سنو کی خوالے نور خو منگ سر رئیس علم نیشتی هرچی اللہ دی نور آغا سر در طول مخلوقی را گر کرده بقبل علم کی وعنت الوجوه للحی القیوم او جذبشی مخنا جوندی ذات چی تدبیر کون که دی قیامت بروز برا طول مخنا جذبش او در طول خلقو بس سرون کتنی وری دا آغا ذات پا مخ کی چاگت جونده ده القیوم چاگت تدبیر کون که طول عالم که باچه ده که غریب ده که مالدار ده که زورور ده که تور ده و که سپین ده که زوان ده که بودای ده که خز ده و که نارینه ده که نسب و چت ده و که کمزور ده که مال دیر و که لگ ده که جیدادی دیر ده که لگ ده دا طول با اللوی زمان مخی تولاری عجز و زلیل با ولاری او دا چاب سوس نرئیسی وقد خواب من حمل ظلما او یقینا ناومید دا غسوب چی پورتی کو پخپل زان باندی ظلم آغا انسان بدا اللہ دا رحمتنا ناومید چی پا زان بانی ظلم اوچت کردی پا شرک پروتی زن سر ظلمونه کړي ګناونه ډیر کړي او دی به د الله د رحمت نه امید لري قیامت پورس و من یعمل من الصالحات او چا چې نیک عمل وکړي او هو مؤمن و غیر مؤمن نیک عمل مطلب یعنی چا چې عمل وکړي د پیغمبر په طریقه باندې خو شرط به کېدای چې او هو مؤمن هغه مؤمن عقیده د توحیدي د دوه شرطونه د عمل د قبلې دو د عمل به د چا په طریقې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقه به عمل او عقیده به د توحید الله وی فلا يخاف ظلما ولا هضما نو نبیریږي هغه د زیاتینا او نه د کمینا الله وی زیاتی به ورسره نه کومه نو ورسره څه کمی کومه بلکه داگه چی که خیسته بدله ده اللہ و اغبه تا پوره پوره میله وشی مستدین بعد اللہ سبحانه تعالی ده قرآن تذکیره کهی وجه ده ده چی اللہ ده ده قیامت تذکیره وکره چی قیامت را روان ده نوستوی ده قیامت را روان ده ده قیامت سختونه ده بچکی دو ده پاره ما تا استاده قرآن در لگله ده چی اغب پا فسیح او بلیغ جبه عربی که نازل شوه ده چی ده انسانان تی عبرت واخلی وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا أو دغشان منغا رالي قلد دا قرآن عربي جبي والا دا عربي جبي فزيلت أو دا فزيلت كافي دي دي دا پارا دي عربي جبي دا پارا چه قرآن پا عربي كي دي او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جب سوا عربی وا اخو دا امت چی کلا پا دی امت کی دیسی خلق پیدا شو چی اگوی دی یهود و نصاراو
غلامی شروع کرو دا غوی سر امین محبت شروع کنو طولو دا غوی اگر جبو لزور ورکو حالانکه یه وقت دیسیم ترشه ده پده امت بنده چی دی یهود و نصاراو او دی غیر مسلمو بزمنگ دا عربی جبه ازده کوله و دی بسی براتلو دا به ازده کوله دا بوت دیر و چه تا جبه کاره ده پس مسلمانانو دا حال ده چی پا دی بندی فخر که چی منگا دا غیرو او دا غیارو جبه ازده کرده ده او چی کم زمنگا اگه جبه ده چی پاقی که قرآن نازل شده و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جبه نداغی احتمام نکی ده زمانگ غفلت ته و بدبختی ده اللہ ما ده قرآن نازل کرده پا عربی جبک و صرفنا فیه من الوعید او قسم قسم بین کرده منگ پدی که عذابنا اللہ قسم قسم عذابنا او ده قومون قسم پدی قرآن کی کرده ولی لعلهم يتقون لذي ده پارا چه دوئكي تقوى راشي او يحدث لهم ذكرا یا پیدا کی دوئل رياداش سنسيحت واخر گورا انسانان پا دو قسم دي ده قرآن نده فائدو پا باب کی یا ده فائدی اغسطو پا باب کی یو آقا انسان ده چه قرآن سنگ ووری نو سم دست پکی تبدیلی رایسی نو دا آقا دی لعلهم یتقون اللہ وی دا قرآن می دیده پرده لگلی ری چه بدوی که تقوی رایش داریک پکی تقوی رایش او باز آقا دی چه رو رو پکی تبدیلی رایسی او یحدثو لهم ذکرا یا پیدا که دوی لر نصیحت وقت پا وقت نو وقت پا وقت وقت پا وقت لگ لگ دو عمل که اخیر اللہ آقا سینه کولو که قرآن تی او دی سم در بدبختش تی چه ده قرآن ده نصیحتونه او ریو ده درسونه و ده بیانونه او پا دی که ناسونه نبه که پا اغا وقت سه تبدیلی رازی او نه ده وقت ده تیری دو سر پا اغا کسه تبدیلی رازی ده اغا دی چه پا زنون و بندی تالی پرتی ده اللہ پا قرآن که ده خبر زکر کرده افلای تدبرون القرآن ام علا قلوب نقفالوها دوی پا قرآن که ولی سوچنه که ولی اللوی گرده دوی پا دی زنون و بندی تالی پرتی دیکه نو کله چی انسان با قرآن کی سوچ نکو او با قرآن عمل نکو نو پوشه چی با زرط سپرتی دی زرط تالی پرتی دی فتعال اللہ الملک الحق نو چتی اللہ چی باچا حق دی ولا تعجل بالقرآن او تادی مکو با قرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه مخكد دينا چپورك ليشتاتا وحيد دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم بسجل كو تادي بي كولا تجب بي زرزر خوزول نو جبريل عليه السلام بمليگيو پیغمبر صلى الله عليه وسلم بمليگيو اللہ ورتوی تادي مكو من قبل أن يقضى إليك وحيه وحي لا ختم شوي ندو تنشورو کرده لکه سنگ چی سورت القیامه که و تا اللہ ویدی چی کلا تلاوت تا جبریل علیہ السلام ختم شی نبیت کوا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با یریدو چرا نهیر نش نا اللہ ورطا دوی با سورت العلا که و تم ویدی با سورت القیامه که و تم ویدی چی دی قرآن ستا با سینک را جمع کول دا زمنگ کار دی و دوم رده چی کلا جبریل علیہ السلام لگیای نو تصبر کوا دی که و عدب منگ تو خویشو چی کل دیو شیخ او دیو استاز او دیو علیم سر ناسی نو کم خبر چی اگر پا غوخ بندی که اگر پا غور سر آورا بیداغی نو بعد دیدولو کوشش کوا نو کتا چی داگر سر یو زیلی گیه نو نبا داگر پا خبر بندی پوشی او نبا دا مسئله پا خبر یاده کی وقر رب زدنی علما او آیا ربا زیاد کی ما لر علم ناشنا دعا ہے رب زیدنی علم اے پیغمبر تپا مخدا دعا گانی وارا چی اللہ مال علم دیرک و دیکی اسو فائدی اولنی دا علم فضیلت اللہ چرتا پیغمبر تا دیو شیب بارکی ندی ویلی جی توائی چی اللہ دا مال دیر راکا سوائی دا علم نا چی اللہ پیغمبر تا دا ویلی و اے پیغمبر تا دوائی چی اللہ مال علم دیرکا دویم دی بازو دی چی دووی چیر دا مسئلہ کی دیش استا پا علم کی نی نو غصش
وی منگ چی دا علمون کری دی نو سنگ بزنگ با علم کی نی دین ثابت شوا چی علم یو دریاب دی چی ساحل نیشتی غار نیشتی پس پا مخد دعا کو چی اللہ دیری راک او دیری راک دریم فائده در اوه تا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کامل علم نیشتی کامل علم اغسیل بچا سر دی از اللہ سبحانه وتعالی سر نو چی پیغمبر دی دعا تا محتاج دی نو موتا با محتاج نیو دا خلق وی پلانی سر پورا علم دی وی پورا علم اغد اللہ سر دی هر علم هر علم اغسر سنس علم دی وما اوتیتم من العلم الا قلیلا اللہ وی دا کم علم چی تاو سر دی دا دیر لگ علم تاو استمیلاو شوی لگ علم دا بنو ای چی پلانی مولی سب سر طول علم دی و دی جو پا هر سب پوا دی نا زکا سلف صالحینو بدا خبرم کولا چی کم علم دا هری مسئلی جواب ورکی او پا یوزی کی دا نوی چی صبر زبا او گورم زبا مراجعو کم یا ما تا معلوم نوی دا لیو نیر تکی چی که دی نیشی چی و انسان دی پا هر سبان دی پو ہے دی تا با لازم دی سی مسئلی رازی چی بایی که بده کتاب تا واپس کی گی قرآن و حدیث تا برو جو کی استاز تا برو جو کی وخ با اخلی وخ با غواری چی مال وخ را که بده مسئلی من زمان ذهن نده کولا نو چی پیغمبر تا اللہ دا دعا خولی چی توای چی اللہ مال علم دیر کن و موتا و پس درجی کیو بیا بلا فائده دی که داری چی دعا مختصر دا خویا دے کئی ربی زیدنی علما من شیوائی ویا اللہ ما تا علم دیر راک او چی اللہ دلتا دعا قبول کرد نو ناشنا دروازه با اللہ بتا منی دا علم راکولا وکی قسم قسم علمون بردتا اللہ وکوی اس دین بعد اللہ سبحانه وتعالی واقعا روڑی دا آدم علیہ السلام دا دین پر دا واقعا روڑی چی اے پیغمبر تا تا چی کم وحی کی گی تب دیتا صبر ان کے تا دیبا نکے بل دا خبر با یہ رے نا لگا سنگ چی چاہی رکڑی وا آدم علیہ السلام یہ رکڑی وا زکر دا اگا واقعا پا منز کی راوڑا وَلَقَدْ عَهِدْنَا إِلَىٰ آدَمْ او یقینا حکم کرو منگ آدم علیہ السلام تا من قبل مخید دینا فنسی نحیر کو اغا حکم یہ پری خودو یہ گیر کو نسیان یہ ریدو تو ہوئی کہنا ذکر علماء ہوئی فنسی یا ہیر کو نذکر دی انسان تا انسان ولکی چی بدبانی ہیر رازی اللہ ورد سوی لیو آدم علیہ السلام ونی تبا ننیج دیکی خدا خبر دا اگر نسشو ہیر شو دا اللہ کا حکم تیر شو ولم نجد لہو عزمان او نو مندل منگا غلر سبر اللہ وی لم نجد لہو عزمان عزم من سر کڑو عہد و لوزی کڑو خب دی عهد و دی لوز بندی صبر پا که منگو نموندو باقی بانی بیا آغشان صبری ونکو بلکه آغا حکم دا اللہ تیر شو او پا خطا که واقعی شو آغا ونی تنیج دیشو و اید قلنا للملائکت اسجدونی آدم او کلچی منگوی ملائکو تا سجدو کئی آدم علیہ السلام تا فسجدو اللہ ابنیس ابا نسجدو کاغوی سواد ابلیس نچین کاریو کو دا واقعی منگ سرمخ کی تیر شیر بسوز اینو کالتے تفصیل شوئے فقلنا یا آدم نوی منگ اے آدم ان هذا عدو لك ولزوجك یقینا دا ابلیس دشمن دیستا و دبی بیستا فلا یخرجنکما من الجنة بس ودی نباسی تا سدوانو لرا دا جنتنا اللہ ورطوی گوره چی دا ابلیس گوره استاسو دشمن دی او دیسنی چی دی جنت نمرو باسی
فتشقى نو په تکلیف کې بشیت. که دنیا ته کوشش نه ته بس کی شي تکلیف کې بشي بیا بغرزی پرزق ګټلو پسې او دا منډی بوې د دنیا کور دې کې فائدہ وی راونه بس تاسو دوانه د جنت نه گینی ته به مشقت کی شي دونه چې تاسو دوانه به مشقت کی شي دلیل له او د فائدې دې ساتي چې مزدوری کول او رزق ګټل اصل د چا کار دی دا د سړی کار دی ځکه الله بی بی حوا ته ونوی چې ته به ستړی شي خو آدم علیه السلام ته ووایي چې ته به څه شي ته به ستړی شي ان لك الا تجوع فيها ولا تعرى یقینا ستا د پاره په دې جنت کې داری چې نه به وږی کېږي په دې کې او نه به بربنډېږي جنت کې دا نعمتونه دي نه به د باندې لوږه راځي نه به لغړېږي بربنډېږي وانك لا تظمأ فيها ولا تضحى او یقینا ته به نه تږی کېږي په دې کې او نه به دې ګرمي کېږي دا دلیل دی په دې باندې علما په منځ کې اختلاف دی چې د آدم علیه السلام چې کوم جنت ته تللی و دا کوم یو جنت و ایا دا هغه جنت دی چې کوم په آخرت کې به مؤمنانو ته میلاوي که نه دا وختي طور بل جنت و نو دا دلیل دی په دې باندې دا خبرې چې دا کوم یو جنت و دا ما هغه جنت دی کوم چې د آخرت هغه دی ځکه چې دې کې ورته موي چې نه به ته تږی کېږي نه به وږی کېږي نه به دې ګرمي کېږي نه به لغړېږي فوسوس إليه الشيطان بس وسوس واچو لاغتا شيطان قال يا آدم وارتوي آدم هل أدلك على شجرة الخلد أي ونخيمة وندام شوالي وملك لا يبلى او دې سبا چای چې نو زړیږي دا وسوسه ته چا واچوله شیطان ته ورته واچوله چیرې کته شو دیونی نه دیونی لورلې نو دا میشه د پاره به پدې جنت کې څه شي پاتې به شي او دې سبا چای به ته ملو شي چې هغه به نه ختمېدونکي بچي اوسم شیطان موږ ته دې څه وسوچي وسوسې راچي لکه څنګه وسوسې چې زمنګ نیکه آدم علیه السلام ته راچوله چیر کتا شو پری دنیا پوری ون خطی نو غټه با چای بر ته ملو شي دنیا بر ته ملو شي دې شي دنیا چی زړی یی بنه بدک دنیا په سی منډی دیو منډی دیو منډی دیو منډی دی تا سمه او قصه به انکړو دا که جنی چی زو نه لیک تو مین شیو به انکړو او قصه کړو نارو یو جنی و خسته جنی وی والک تو مین شو اغالک را اگر پلار تاوی چی پلار دیسی و جنی دکا تیره لگو وڑا ہوئی سی اچی لار وی پلاری پی مین شو اغالک زوی تاوی چی تاوڑی که ایتا دا وادنه او زبر دی جنی سر واده او کام اغالک دوانو بمنز کی جنگ شو چی جنگ شو نو پولس خبر شو تاندار خبر شو کیسل تلا سی چل لے وی بدی بانی وران شی آگوی قم اقلال فلار وزوی و دیو جنی دا پر وران شو آخر دا جنی ما تقو خواهی دا سب علا دا وی جنی تی اغولی دا پی مین شو نبس آگا علک تیوی چی تا خو بلکل ما شمی او دی فلار تیوی چی تا خو غریب سڑے دا خیست جنی دا دی سڑی سر مزکی چی تا حکومت کی سو دی سکاری پاٹ تنخی تی جنی سر زوا دکو تدری کسان په جګړه شوی دی وزیر خبر شوی دی چې تانادار او پولیس کار صحیح نه کوي او د سورزونو په جګړه کې اختری مزدور اوختي سی قصه دا وته قصه کړي الک قصه کړي دی چې وای دي جنی زما خو به شي هغه زما پلار وي به دو هغه حق مقلان دی دی جنی د پر تاسو زل له نه کړي دما ته خو د اخر څه بلا ده اجنی چی وزیر سے بدلے بدا کو خشیر الک توی چی تو ماشومی اپلار تو ویلی جی تو غریب سڑے او دغه تی ویلی دی اگر تھاڑدار ته چی خست جنی د در دی سڑی سره مزه کی لکه زما مال لے
زور دے طاقت دے دا سلور رای شوی دی سبحان اللہ رور دا خلق دیری دی سلور رای شوی جنا دا زمان دا باچه خبر شوی دی وزیر نرازی کار لو سقی صدا گره راغوخ تی دو تا قیسه کرد آقای وزیر فدیلوی زن تی زن شرموله او تا پدی جنی پسی لیونه شوی دا ما تو پیده سب بلا روی چه اگر ایدلی اپی مینگ شوی نا خوب باچه وچی یو بمغگ نکوی زی دیس رزا واده کو نو دا پینزه کسان وران شوی وی دی جنی بیا دوی چی تاسو دیسی کارو که مقابله او که زبا منده و آمنو که چه روانی هم زبا داداش اوی سیده بس منده کده باچه پلوی زن منده وی وزیر منده وی تاندار موشه تری گیا ده اگه سپینگیره بودام منده وی اگه زوان علیکم منده وی کند را لچه دوی تی نو خبر ده جنهی دی کندی نتوب تو ده طول دی کندی تو لی تو نو بیا اگوی تو که توی خاندل ویزه دیچ چه نعمتا سو قمقلانی ویزه دنیا هوا زمان در طول جا خبر دنیا روان ها دقی قیصه ده یو ویزه ما ده بل ویزه ما ده بل ویزه ما ده طول منده ده قبر پوری ده اخیر بکی منگ قبر تورس و مرگ تورس و اگر انا ووری بیا لادشی بل سوک دو که که و منگل تپایتش ارمانونو دک جونم پایتی شی چی یارتو گو رای را منگ پا دی دنیا بانی اعتماد کرده و ننی زپری خودم پا دی قبر که آرانا لارا دنیا و دنیا خوب یک کار دگه دی چیر دی دا کسی کندی تا ورغزار کو زیبا بل پسی دسی دنیا انسان دوکه کی نو دی شیطان منگ تا دا وسوسی را چولی دی آنگ شن وسوسی لکه سنگ وسوسی چی آدم علیہ السلام تورا چولی چی یارا کدی ونی نتاو خوڑی اللہ بدلی غ فأكلا منا نخراك كدوانو داغي ونينا فبدت لهما سوآتهما نخكارش دوانو تاورتنا داوي وطفقا يقصفان عليهما من ورق الجنة او شوروش دوانا چی لگولی پزان باندی پانی دا جنت دای پزان پورین خلوالی گردین دای ثابیت شوا چی فطرت کی دا پرده پس کی پرته دا پا فطرت کی پرته دا آدم علیہ السلام اول پیر داغنا غلیباس لار دا بی بی اوانو ایک دا میزان پتاو دا انسان چی لگڑ گریزی دے دا فطرت خلاف تے دا کمی زنانے چی بے حیاء و بے پردی دا فطرت خلاف روانی گی وعصا آدم ربو فغوا او خلافکو آدم علیہ السلام دا حکم دا خپل رب نو خویدو تا اللہ دا حکم خلافکو خطا کی واقعش ایدلہ سو خویدو ثم اجتباه ربه فتاب عليه بأغورك وغلر رب داغا ومهرباني وكرب آغا باندي توبة ولا قبول أكراك وهدا وخودنا ورتوكرا قال لا ورتوي اهبطا منا جميعا كشيد وانا ددين طول بعضكم لبعض عدو باستر صبح دبازو دفار دشمنانی سمت لبزی بعض انسان با دبازو دشمنانی دارم سیده یعنی ستر سمنس که با دشمنی آینی و اختلافات بیو یا با تب داری چی ده پیریانو ده شیطانانو او ده مسلمانانو بمنس که بسر روانی دشمنی بروانی پیریانو انسانانو بمنسکی فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدَى بس کچر تراشی تاسو تزماد طرفنا هدایت فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَائِ نُچانچی تابداری اکڑ زماد هدایت فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى
نو نب گمراه کیگی او نب بدبخت کیگی. هدایت مطلب اینه که وحی چی کم الله را لیگی. الله وی کچا بیا ای آدم ستا پا بچو که داغ وحی تا بیداری اکڑا و پا دی پیریانو که چا داغ وحی تا بیداری اکڑا ناغه با نگمراه کیگی او نب بدبخت کیگی. الله دی مگلا ندغی تا بیداری توفیق را کی. ومن اعرض عن ذكري او چاچی مخوالو زما د ذکرنا د قران د وحینا د الله د یادولونه فان له معيشه ضنكا یقینا دل رجون دی تنگ الله وی تنگ جون بوله مونږ ورکو د تنگ مطلب دا نه چې پیسې به ورسره نه وي سکون به په ژوند کې نه وي راحت به نه وي ډېر داسې خلک دي چې کروڑپتیان لکپتیان دي خو ګوره په ژوند کې سکون نشته او ډېر داسې دي چې غریب دی یو ټیم روټۍ ورته هم نه میلاویږي پوره خو هغه ژوند د خوشحالو نه ډکي اصل خوشحالي هغه د الله په دین کې ده الله دې موږ ته نصیب کړي وانا احشره يوم القيامه اعمى او را پورته بکو دے پا ورځ د قیامت باندیڑون پا دنیا کې دغا حال لے چی جونی تنگ دے او پا آخرت کی با اللہ سنگ را پاسی اڑون بے را پاسی قال ویب دے ربی لما حشرتنی اعما اے ربا ولی دی را پورته کرمالون وقد كنت بصيرا او حال دا چیز خو ما بنا ما خوار سری دوی اللہ ولی دیرون را پاس سولم قال اللہ برتوی کذالک درشان اتت کا آیاتنا درغلی و تا تایتنا زمنگا فنسیتا نهیر کرلتا غطول اللہ وی زمان وحی درغلی و قرآن و حدیث درغلی و تا غطول شاعت غزر کردی و تایر کرو نو جزا خو الجزا و من جنس العمل چی سنگستا جزا دم دیسی چی سنگستا عمل دم دقشن جزا دا تایر کرو نو نتیجه سدا وکذالک اليوم تنسا او دقشان بنن ورزتهم هیر کریشی او چی اللہ دی قیامت پور زیر کی نو رکم زینا با کامیاب شی چی رب العالمین یو انسان هیر کی دی قیامت پور نو سنگ چی تا دا که قرآن دی ایر کو حدیث دی ایر کو دا دین دی شاعت غزار کو اللہ با دی بیا ایر کی او پا دی قبر کی تا کی دی اوازی اللہ تا او اللہ وی چی ما دا سڑے ایر کرده دی که زمان دین ایر کرده سوک با تا کامیاب کی با دی قبر کی و دا خیرت پا دی سختو کی وَكَذَلِكَ نَجِزِي مَنْ أَسْرَفْ او دلشان بدل ورکو مگا چاہتا چیزیاتی کڑی وَلَمْ يُؤْمِنُ بِآيَاتِ رَبِّ او ایمانی نیرا وڑی پایتنو دفل رب وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَشَدُّ وَابْقَا او خامخا عذاب داخر الدیر سخد ومیشد اللہ ایتی منگا ساتھی افلم يهدي لهم اي بس ندف كار شوي دويتا لما كيدي مشركانو تا او اغا خلقو تا چه دا قرآن نا منكر دي داخرتنا اي دوي نگوري كما هلكنا قبلهم من القرون چه سمرة تبا کري دي من مخي دا دوينا قومنا يمشون في مساكنهم چگرزی دوی دا غیب کورونو کی اسم دا غتیر شو قومون اغا کورونو اللہ ویوران پراتی دی دوی نگوری ان في ذلك لآیات لأولی النهی یقینا پدی کی خامخا نخی دی دپارا دا عقل والو تا عذاب ولی نرازی نبی اپا دوی باندی ولولا كلمة سبقت من ربك أو كترت النوي خبرا تمخكي شوي دا درب استاد ترفنا دا اللار ترفنا كده في سلة نوي شوي كده أو دا نيتا نوي مقرر شوي چه بهر قوم بني عذاب يو نيتا بندي رجي لكان لزاما واجل مسمى نخام خاوي بعذاب قدوي باندي لازم واجل مسمى وكنوي نيت مقرر
که دا مقرر نیټه نه وی کنه او د تقدیر د فیصلې نه وی الله وی په دوی باندې ګوره د عذاب په دنیا کې لازم شوی دی خو هلته الله چې یو کار کوي نو په مقرر نیټه باندې کوي یو قوم به د عذاب حقداري خو الله نه لیکلي چې د عذاب اوس به میلاو شي نو بیا ورته عذاب په هغه ټیم نه میلاویږي اوس الله پیغمبر له تسلي ورکوي فاصبر علی ما یقولون نو صبر کوه په هغه څه چې دوی وایي د دوی په دې ګډوډو صبر کوه پیغمبره ګوره ښکلې طریقه دا ده دا طریقه یې زده کړې الله یې ښیي زړه ته د سکون رسولو طریقه ده کله دې غمونه ډېر شي کن مسلې دې ته ډېرې شي نو صبر کوه او دا طریقه یې ځکه وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها او تسبيح يا سرد صفتن د الله يا سرد صفتن د رب خپل مخكد خطود ورنا او مخكد بريوتود ورنا ونور خطون مخكي اذكار د سحر دي كن نور د بريوتون بعد اذكار د سري ما خام دي يا دا نور د بريوتون مخكي سحر ما خام اذكار وايه پیغمبره ومن آناء الليل او دا وقتونو دا شپینا او شپکیم چی دا وقتونو مقرر که تاجود دا پار اللہ یادوا فسبح نپاکی بیانوا و اطراف النهار او پترفونو دا ورزکی سحر ما خام لعلک ترضا دا دید پارا چی تخشالشی تا عجیبانه ده ها؟ ذکر د الله کو خوشحالی کې بسو خوشحالی کې ممد په انسان دا می تاسو ته دا ولا وې ذکر د الله ډیر کوه چې ته خوشاله شي د الله په ذکر کې خوشحالی پرته ده الله په ذکر کې رضا پرته ده دي کې اشاره دي پنځه منځونو تم د ګوره چې دا منځونه چې کوم د شپې په بازو یې سکیږي د ورځو په بازو یې سوکی دا پرې نه دی خوشاله ژوند به تیرې د سهار ماخام اذکار پرې نه دی خوشاله ژوند به تیرې د الله ذکر همیشه په جبه ساته الله وی خوشاله ژوند به تیرې ښه د الله د ذکر نه چې انسان غافله کیږي نو دنیا د لاسه غافله کیږي او د مونځ او دس نه چې غافله کیږي نو څه د لاسه غافله کیږي د دنیا د لاسه نو ځکه بیا د نصیحت واوره الله پیغمبر ته کوي ولا تمدن عینیک او موږ دوا خپلې سترګې الى ما متعنا به هغه څه ته چې فایدې ورکړې دي موږ په هغې سره ازواجا قسما قسم خلکو ته منهم د دوی نه زهرة الحياة الدنيا دپاره د ډول د ژوند د دنیا لنفتنهم فيه د دې دپاره چې امتحان وکړو په دوی باندې په دوی کې الله پیغمبر ته وایي پیغمبره سترګې مه اوږدوه په هغه مالونو پسې او په هغه دنیا پسې چې ما دې خلکو له ورکړې ده د دې دپاره چې زه په یو امتحان راولم ته ګوره هغې ته سترګې مه اوږدوه او که چېرته هغې ته دې سترګې کړې نو بیا به غافله شي د الله د ذکر نه دا نصیحت دی ځکه علماو دا خبره بیان کړې دنیا ته به پسخېږې نه ګورې چېرې داسې کور وی او داسې ګاړی وی بیا به غافل شي د دې هر څه نه څه چې درسره دي په هغې باندې صبر کوه څه چې درسره دي په هغې څه کوه په هغې صبر کوه لږه ده که ډېره ده ګزاره کوه که هر څنګه کور دی که هر څنګه حالات دي بس په مخه دا وایه الحمدلله علی کل حال د الله شکر دی په هر حال کې د الله شکر دی او مګوره د دنیا والو ته مګوره د دوی مالونو ته مګوره د دوی د مزو چرچو ته الله وی دخو لنفتنهم فی دخم په غوی امتحان مرا وسته دی الله وی غریبی امتحان دی او مالداری دم امتحان دی په یوه مشړه د خلی نه وبسای سي هر چاته پسخی که خسته گاڑی وینی یو هغه ته دې پسخیږي که خپل کور وینی هغه ته دې پسخیږي که چا سره دکان مال وینی یو هغه ته دې پسخیږي په لارې چې رواني به د ټوپۍ د سر نولیږي دغه دکان دی بوډونو ته ګوري
دا نوې کولاو شو پرون کولاو شو او دا خو د پرونو پورې یاره غریب سړی و چې د کوم ځینې دا پیسې ګورې راوړي دي دا به کیدی شي غلا کړي او ده به چې ده ډاکه کړي او ده د کوم ځینې دا موټر واغستو او ده سره پیسې کوم ځای کوي چې دا ځمکه یې واغسته او د چودلي پوندې به یې نیولي په بد حال به کته ځي او بره بسي دا دغه انسان سزا ده د آخرت نه مخکې چې الله په پردو غمونو کې اخته کړی دی په کومو غمونو کې په پردو غمونو کې اخته دی پردی مال حساب کوي نو بعض داسې دي چې د مالدارانو ته د خپل مال دومره پته نه وي څومره چې ده ته پته وي او سړی د خپل مال نه دومره نه خبر څومره چې د پلانې خبر وي په دقې پسې به ګرځي را ګرځي ښکلی ژوند تېروه ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی د دې خلکو سره چې څه په لاس کې دي د دې نه ځان بې رغبته کړه دا خلک به در سره محبت کوي الله به در سره محبت کوي تا مه پسخېږه هر چاته چې ده سره دی دی او ده سره دی جي مالدار دی او ده جي خان صاحب دی او ده جي پلانې صاحب دی او ده پلانې صاحب عمر له دا سړی زلیله ګرځي او چې کله تا د دې خلکو سره چې څه دي د هغې نه دې ځان بېزاره کړو او د خپل عزت خیال دې وساتو د خپل دین خیال دې وساتو الله به د هر څه تا له درکړي سره د دې چې دغه خلک به تا سره محبت هم کوي د هر څه به الله درکړي او چې ځان یې نهر جوړ کړی نو دا خلک به یو بل ته نصیحت کوي مړ وي دا نهر را پرې نه دي ورکوي دې کې ته نصیحت چې څنګه وګټل او ولې وګټل او کوم ځای کې وګټل ورزق ربك خير وابقى او رزق د رب ستا ډېر غوره دی او همیشه دی نور ته بس خیږه الله وي رزق بدله زه درکوم وي او د الله رزق همیشه رزق دی دا هم دی چې د مرګ نه مخکې به بند شي چې سو پورې ستا په دې ژوند کې یو دانه رزق هم لیکلی شوی نو ته د هغه وخت پورې دنیا نه تلی هم نشي د حدیث کې راځي چې یو نفس ته دنیا نه د هغه وخت پورې نشي تلی چې سو پورې خپل رزق پوره کړی نه ورب الکعبه چې یو دانه دی پاتې په دنیا کې کنه یو دانه نو دا یو دانه به خوري بیا به مړ کېږي او چې رزق دې دا ټوله دنیا راجمع شي تاسو نشي مړ کولی او چې رزق دې ختم شو بس روغ رمټ سړی راولېږي مړ شي ختم شي رزق ختم شي که اوس ګوره څومره ښایسته نصیحت دی وامر اهلك بالصلاه واصطبر عليها او حكم كوا خپل کور ولو تا يا خپل تا بدار تا فمن زسر واصطبر عليها او کلک شبدي باندي اصل کې نصیحت ګوره دی امت ته دی الله پیغمبر ته وی نو مطلب نصیحت مونږ ته دی چې خپل کور والو ته د څه امر کوي د مانځه ورته وایي سبحان الله دا کار ډېر ګران دی ګورې خپل کور والا ټول په مانځه راړول ډېر ګران دی نو الله وی واصطبر علیه په دې خبره کلک پاتې شه الله ته پته دا خبره ګرانه ده لګه الله ته پته ده چې دا کار ګران دی چې یو سړی دی ټول بچی او ښځه او مور پلار او ټول دی منزله په منزله واړی دا ګران کار دی نو الله ورته وي واصطبر علیها صبر بکې نو ځان به کلک ساتي په دې باندې لا نسألك رزقا نغواړو موږ ته نه خوراک نحن نرزقك من رزق درکو تا انت حدیث دا مطلب نه چې بندگی پرې ده رزق ګټل پرې ده نن رزق ګټه خو الله وی چې اصل دا رزق په موږ باندې دی نو دي سینه چې دی رزق ګټلو کې ته زموږ د بندگی پرې دی نحن نرزقك خپل اسوها خو خپل اس په حدود کې دن نو په رزق ګټلو په سبب دومره نور کېږي چې هغه دین په شاته گزار کې او بندگی په سبب الله پرې دی والعاقبة للتقوى او خان جام د تقوا دار د فرد چا کی چی تقوی الله وی خستان جام او خستان نتیجه رده ده پاره ده الله په مون ټول کی تقوا پیدا کی وقالوا لولا ياتينا بايه من ربي او ويدي ولي نراوري دي من تنخا ده طرف ده رب ددنا ده خبر بچا کوله مشرکانو بکول چې دا پیغمبر د خپل رب طرف نه خولې نه راوړي او لم تاتي اي نه دي راغري دوی ته
بينة ما في الصحف الأولى عين در اغل دويتا كار بيان داغلنا چه پا صحيفو محكينو كيو الله نور نخي دوي سغواري دا دي آيات دير مطلبوني يو مطلب دا دي چه ولی دوی نگوری چه دا دي قرآن تذكره پا زلو كتابونو كم شويدن ولی دا کافي نبی دا پار بدا پورا دا کر یا مطلب دا دي چه پوخانو کتابونو کم پوخانو قومونو تم اللہوی ما دیر معجزی رخ کار کرده وی دوی به اومنی سه اگوی نیو مندی نیو دوی به ده کمزی نیو مندی یا دا آغا کتابونو تذکره با دی کتاب کی دا او دا دی تذکره پا آغا کتابونو کی دنو بے ولی نمانی ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبلي أو كتشري منغا تبا كروي دوي بعذاب سرمخي ددينا كسوك دوي چلا دا كافران ولي نتبا كول قرآن بي صدر عليكو أغو خلص ميمان نرودي والله تا پتر چي ايمان نرودي نو چه اللہ تا پتر چه ایمان نرودی خود داریک به تبا کرده وی قرآن اولی را لگو اللہ وی دا کرمی دید پاروکو لقالو نبیا بویل دوی ربنا ای رب زمنگا لولا عرسلت ایلینا رسولا ولی تا نرا لگو منتا یو پیغمبر فنتبع آیاتک نمانگ بتا بداری کڑی وستاز آیتنو من قبل ان نذل و نخزا مخید دین چی منگ زلیل شو و شرمیگو بیا بیدی سی ویلے که چرت اللہ بداری که عذاب راوسته ویلے نبیا بیدا ویلے چی اللہ یو پیغمبر خوب در آلے گلے یو کتاب خوب در آلے گلے نو اللہ چی دا کتاب راولے گو دا پیغمبر راولے گو نو پدوی بنو حجتی سکو حجتی پی قائم کو و دا قیامت بروز دوی دا خبر نیشی کول قل تورتو آیا کل متربیس هر یو انتظار کون که دے فتربسون تانسوم انتظار کوی بس بے انتظار تا کی نہیں گوری چیز تاسو سان جام دے و گوری چیز منگ سان جام دے فستعلمون زرد چی پو ابشی یا زرد چی تاسو تب پتو لگی من اصحاب الصراط السوی چی سوک دی خواندان دنی غلاری ومن احتدا و سوک دی دایت والا زرد بتاو ستا پتو لگی یا چی مرگ دبانی رایشی پتو بتو لگی او یا چی دلال عذاب رایشی پتو بتو لگی او یا پا آخرت که با تو پتو لگی چی سوک پنی غلا را بندیو خکاره بشی تا اسی چا خدا مؤمنانو کم چی بس بندیو پنی غلا را بندیو او خدا نیکان خلقو حدیث را دا صورتو می اختتام تا ورسید او دا درسو می اختتام تا ورسید او دا یوسو رزی درسونو که غیر ازیری وشوا دیدی دلسه چی زمانگا کشر رور وفات شوه ده او تاسو ټول اکثر ملګری دا غنه خبرې نو ټول ته د درس په اخره کې دا خواسته دی چې دعاګانې ډېرې غواړي زموږ د ورور عبدالله لپاره او په خپلو خاصو دعاګانو کې یاد ساتي همیشه همیشه په خپلو نیکو دعاګانو کې خصوصا په خاصو او په خصوصي اوقاتو کې تاجدو کې په سجدو کې او په مکه مدینه کې چې څوک دې سي برکتی زینو تلاړ شي نو ټول ته زمونږ د خواسته چې زمونږ کشرور په دعاګانو کې یاد ساتي رب العالمین دې هغه ته د آخرت هغه اوږد سفر آسان کړي او الله سبحانه وتعالی دې د هغه سره آسان حساب کتاب وکړي او الله سبحانه وتعالی دې هغه ته عمل نامه په ښی لاس ورکړي والله سبحانه وتعالى دي أغتى دا حوز كوسر وبنسب كي والله سبحانه وتعالى دي دا غدا قبرنا دا جنت باغي چه جوڑك والله سبحانه وتعالى دا غدا قبر رنا كي ورنا دا ايمان سرا والله سبحانه وتعالى دي دا غدا حشر دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم سرا او دا صحابه كرامو او دا نیکانو سرا او دا علماء و دا مجاهدين سرا دا الله دا غدا حشرو كي کمی غلطیانی چی تی شوی دا اللہ دیو تا غلطیانی طولی ماف کی
او کمی نیکیانی چی کڑی و اللہ دیو تا داغ نیکیانو پورا پورا بدلو ورکی او اللہ سبحانه وتعالی دیو لدیر اجر دا دیو ورکی چی بزوانی کی مر شوی دی او اللہ دیو لی دا اخیرت او دا جنت اغا نعمتون ورکی او اللہ دی دا جنت پا نعمتونو که او دا جنت پا باقی چوکی دی اللہ وگرزی تا شطولیم پا دعاگانو کی یاد ساتی هذا والله اعلم وصل الله وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین.